بسم الله الرحمن الرحیم یو ور پرشتنه کړې ده وای آیا په اسلام کې وشي ته د تعلیم اجازه سته او کیا که اجازه وي نو یوازې په دینی تعلیم کې او کبه عصري تعلیم هم کولای شي د دغه ورور د پښتني په جواب کې باید وایم چې پرښت ځباندی یو اندازا علم فارز دي یو اندازا علم ورته ثواب دي او بل اند از علم ورته جائز دي او بل اند از علم ورته ناجائز دي څلور برخه علم د شذله پارسته کچیرې وه شذ دني احکام چې د دې دلمانځه روجه او د دې خاصو د احکام او د ذکر سره عبارت دي دلمانځه احکام د روجه احکام یا د شذ د حيزو د نیپاس احکام دمر کدر علم پر هر شزه باندې فرض دي خمه خبه یکی دا یواندا زعلم دي دوهم دا چې شزه د دغه ضروري علم ترڅنګ نور احکام زده کی قران یاد کی احاديث یاد کی پډیرو مسائلو بنځان فوکی نو یودا سی عالم شزه او دغه علم لاس تراوړل دا د تیره پاره ش او ثواب دي او هغه اندازہ علم چې هغه ضروري نیوي د دین علم نیوي د دنیا یو کسب زده کی مثلا په اوس د اعصری علوم چې راغلي دي یو شزه د غاړی په تاریخ کې ځان ماهرې کې هغه مطالعه کې یا په ساينسي شانو ځان پوکول غاړی یا په ریاضی و ځان پوکول غاړی یا غاړی ډاکټر سی د دا طبابت په مسلک ځان پوکول غاړی داغه علم د تکول مبحتی یان دي نه ثواب لري او نه عذاب لري خو پدې شرط چې د دې حجاب وي د نامحرمو خلکو سره خلیری وي او د دې څخه فتنه نه زیږي پر خپل شرایط باندې یعنی دا چې دا, دا په حجاب کې وي حجاب هم فرق لري یو داسې حجاب دی لکه په معاصر وخت کې چیزین شې دا سې جامع اغه وندې دا څه حجاب او پوړنی او چادرې اکړې چې د جې فرا وټول سره د ډېرو نامحرمو خلګو سترګي ور اوړي اغه په پټن کې لوي شي دا څه حجاب نه اچ دا څه حجاب چې نه دا په پټن کې ولوي شي او نه د دې څخه بل څوک په پټن کې ولوي شي دنیا خلکو د د نور قارون لپار و حساب په پیسې مصرفي پی او دا چې و شزه په حجاب کې تر خپل ځای ولاره سي تعلیم وکي او نه څوک د دې څخه په پټنکي ولوي شي نه دا په پټنکي ولوي شي پر دې ټیر کم سره پرځ نو له هازه دغه څه تعلیم کول وشو ته جائز دي او یو اندازا علم وشو ته حرام ناجائز دي اغه په اغه صورت کې چې دابې حجاب را وزی دنا محرم خلګ سره مخلوط تعلیم او دا چې دا د نور لپاره د پټنې سبب شي یا دا چې دا په پټني کول ویږي دا سه تعلیم کول دا بیا نه چایستې والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته